السلام علیکم، زه فواد باچا. نن زمونږ ټاپک چې کوم دی هغه به یې په مدر بورډ باندې. مدر بورډ چې دی هغه ډیر یو زیات امپورټنت کمپوننت دی، یو حصه ده په کمپیوټر کې. هغې ته چې په هغې کې دننه دومره کالکولیشن او داسې طریقه کار کیږي چې زمونږ دا ټول کمپیوټر چې دی هغې سره ټچي او د هغې د ترو هر یو شی چې دی هغه ښه باقاعده کار کوي. اینوی نه نو داسې ما ګوره هغې مدر بورډ زما خو نن دلته مې یو ګوره سکیر مې وته دا سیټي غونده کې مې بکې راخ کړي ده پټوان مټوان مول راغسي. نو انشاء الله چې څوک انډسټریل کنټرول سیسټم چې کوم دی آی سی ایس او سکیر باندې چې څوک انټرسټ لري نو هغه به هم موږ سون کور کوم انشاء الله. آلریډي زمونږ پریویسلی ټاپک چې کوم موږ په کمپیوټر آرکیټیکچر باندې کړو، آی تھینک چې یو سره په درې ورځې وشوي. او ښه، مدر بورډ دا زموږ سره دی. مدر بورډ، مدر بورډ څه شی دی؟ مدر بورډ چې دی دا په کمپیوټر کې دننه دا غټ شین چپ یې نه، تاسو دا یو قسم بورډ دی او په دې کې چې تاسو دا کم دننه دا دې ته ویل کېږي ورې خره نږدې کوم peripherals. peripherals set away peripherals چې دی هغه ماوس، کی بورډ، مانیټر یا اني ثینګ پلګډ ان ټو دی سیستم. هر یو هغه شی چې هغه کمپیوټر ته پلګ کیږي هغه چې دی هغه په peripheral کې راځي. هغه کې دا ټول دی ګوره، ایون راوټر، ریموټر، دا ټول چې دی کمی چې کنیکټ کیږي سیستم ته پوښ وی پلګ کیږي دا ټول چې دی. او ګور دا دلته په دې ځی کې زموږ سره دا خیال یو کړو دا په پوهانی ټایپ ماوس چې یو کې دی شي افغانستان پاکستان کې اوسم دی دې ساتو یاره سیټ او دا یو څه زمونږ نیو مینو شي هو اوس ټول یو اس بي او یو اس بي والے دي، ځکه چې یو اس بي والے ډیر زیات تیز دي، هغه ډیر زیات های ډیر چې کوم دا کمیونیکیشن ډیر تیز کوي. بیا زموږ سره د انټرنیټ کم جیک چې دي کنه دا انپوټ چې کوم دی دي کې موږ آر 45 کیبل موږ دو. خو اگین زموږ سره اوس چې نوی کم انټرنیټ چیک راځي هغه ډیر زیاتې نری غوندې کیدی هغه کې یو اس بي ټایپ هغه کیبل دو موږ دا زموږ سره اوس دا اوس موسلی په نور نوی کمپیوټر کې دا نشته زموږ سره سیټا والا چې کوم دی سیریل ترانسپورټ سم شي نمبر نه جوړ ډیر وخت شو په خاني دي نه زموږ سره بیا دلته بکې آر ډیو ای ډیو آر ډیو ویډیو آر یو انپوټ سی زمونږ سره دلته بیا ګوره تاسو خیال کوئ نور کچ کچ د الیکټریک د ډیوایسز دي زمونږ سره. زمونږ سره بیا ته ریم رام لپاره سلاټ سی زمونږ سره نور ته بجلی ته مطلب دا چې د سوتو یار چې کنټرول کوي دا غیره لپاره سلاټ سی. زمونږ سره بیا سی پی یو دی، سی پی یو چې د کمپیوټر برین دی په دې کې دنه به موږ اوس باس کوو خورسته. و زمونږ سره بیا دا بسز دی، بسز چې دی هغه ستوي ګوره هغه باندې د ما یو لغه کړی دی دې ته ویل کېږي انټرنل کمپیوټر بسز د پرایمری کمیونیکیشن چینل آن کمپیوټر. دا چې دی دا بسز ګوره خلکو ډیر ډیر کومه یو سات کې وای چې د نن په دی مدر بورډ کې چې کم زمونږ سره سدي کنه دا ټول چې تاسو یې نه ټول ځاخې چې دی دا کنیکټ شوی دی په دی نری نری لاین تاسو یې دا کرخې چې کوم دی نری نری رانی زې کومه دا دا کرخی چی کمی دی پوه شوی دا ټولی بستی دا کلی دا کلی بشان دیگه خیال یو کرای دا ټول یو سیٹی حال شو یا بگی دیسی یو کورٹ شو یا دیسی دکانون شو دا ټول کنک شوی دی پا دی بسوس پا ترو بانده دا بسیس چی دی دا کمیونیکیشن چی دی دا اوڑی تا یو زینا بلزی دا او دا ټول په دې کې مطلب دا چې خه باقاعده بیزی دي. و زمونږ سره د ځینې خلکو ته وایي ساوت بریج او نورت بریج په مدر بورډ کې هغه په تندري ولا سیدا. خو اني وی زمونږ سره ګوره دا ډیوایډ شوی دی خو سچ دي دی خو انپوټ آوټپوټ دی. زمونږ سره بیا دلته نور کم سیستم چې اویلیبل دی دومره ډیپ وته نه ځو ځکه چې دومره زما کېدای شي زمونږ یو بل کلاس پر راځي هغه به ډیر بیسکس باندې د کمپیوټر په کمپوننټس باندې. نو انشاءالله هغه کې به تاسو بیا ښه باقاعده پوه شئ چې مدر بورډ څه شی دی. هغه بیا لیپ ټاپ غوندې کی نو هغه مطلب دا موږ ډیزاین کړی دی کار پی روان دی نو هغه به بیسکس چې څوک دی هغه پوهیږي. په دې باندې زمونږ سره بیا سیماس یو
سیل دے کا خیال یو کڑے نو کلا چم کمپیوٹر ریسٹار شی اغا ٹائم چی اغا پ ٹائم باندی دا غم پدی سیل بند چلی گی دا سیل دا غیر پار دے دے چ اکثر ختم شنا اغا ٹائم چی بیا کانہ کے بیٹے مشی نو زمنگ سرا ډیر سسٹم ای دیگو رے دا تا سوی نی بدا مدر بورڈ چلے دی دا سی مدر بورڈ نو ہوئی پوشوی نو پدی کی ٹول دا سسٹم چی دے امبیڈڈ دے نو مدر بورڈ چلے دا گور دا دی پا ترو باندی منگا منگ پا کی بورڈ کے سوولی کو آغا دا مدر بورڈ پا ترو باندی چی دے آغا لاجک پروگرامنگ تا کنورٹ شی آغا کار شی آغا او شی وز فار ایگزامپل تا سو ولی کئی چی سکیر آشوا کنا دی نا لگو روزا ما وز منگا رالو سکیر آدھا فار ایگزامپل تا سو دلتا کمپیوٹر کې ولی گلچی آره دا لگرانی زی کما جی دلتا دا اوبو دا سیسٹم دل اوبو جی دا اوبو دا سیسٹم دی ٹرن آپ شی فار ایگزامپل نو آغا دا سو پا دی کی بورڈ کی چی سنگا فریس کئی آ کمپیوٹر تا آغا دن لار شی دا کمپیوٹر نا بیا آغا ایزمبلی لینگویج آ ٹول آغا کنورشن آغا مطلب دا جا حساب کتاب شروع شی دا دی کمپیوٹر نا دن نا دی مدر بورڈ کی چی دا ٹول سیسٹم چی دا کار شروع کی او دا مدر بورڈ چی دا دی سی پی یو چی کم دے دا برین چی کم دے دی ڈیسیجن والی دے شروع کی او پا دی دن سی پی یو کی بیا جدا جدا مطلب دا دا چیز بس ہم اسٹڈی کو دا دو قسم سی دا سی پی یو چی دا ڈیوائڈ شے دے نو اس کو سی پی یو چی دے دے بیا خپل کیلکولیشن چی دے اغه شروع کی او کم میسج چی دے اغه دا انسان نا کمپیوٹر تے دا کنورٹ شے دا کمپیوٹر نا بیا لاڑ شے اغه بجلی چی تاسو بند ہوئی یا واٹر چی تاسو ما خو دا تاسو بند ہوئی اغه اٹومیٹیکلی بند شی کا خیال یو کڑائی نو بل ایگزامپل دا ایسا در کم یارا وز ڈرون دے کنا تاسی با کمپیوٹر کی سو وجی فلائی نو اگا ڈرون روان شی او مطلب دار ایسی چی اسمان تا وخی جی نو دا قشان دی دا ٹول دا کمپیوٹر پا حساب باندی کی گی آدھا مدر بورڈ شی دا مین بورڈ دے دا دی مدر بورڈ کی دا ہر شی جی بدی کی چی یو شی ہم کمی دے با بیا تاسی لا ڈیٹا چی دا اگا کرپٹ کئی کار با نکی اگا انٹرپشن با پیدا کئی او کمپیوٹر چی دے اگا با فنکشن دمرا نکی نو مدر بورڈ چی دے دا کمپیوٹر یو ہارٹ دے زڑائی دے او دا چی کمپیوٹر کی نو نو تاسو چی دا منگا مخ کی سے سٹڈی کرو ایس سم بیا نکی گی که تاسو بیا کمیونیکیشن کوئی تر راوٹر سرا او پا سٹوریج کی سے سیو کوئی او که کارڈ باندی سے سوائپ کوئی یا پرنٹنگ کوئی اینی تنگ چی تاسو کوئی آغا یا تاسو چا تا ڈیٹا لے گئی اب کار نکی که مدر بورڈ یو کار نکو او سی نو نو دا زمونږ سره چې دی نن ټاپک وو په مدر بورډ باندې مدر بورډ چې دی هغه د ټول نه زیات یو اهم ترین کمپوننت دی په کمپیوټر کې چې هغه ټول کمپوننت چې دن د کم دی په کمپیوټر کې هغه ښه باقاعده ته یو بل سره یو ځای کوي او د هغې په ترو باندې کمپیوټر فنکشن کوي دا مخکېنی چې تاسو ما خو د یوټیوب چینل وګه تاسو ایچ ڈی باندې ګورئ ادروایز ویب سائٹ باندھی دی ان شاء اللہ زب کوشش کو مچ دا ٹول سلائڈ چی دی خلق ریکویسٹ کئی نو آب زبیا فیوچر کی ہم اپلوڈ کم ہومک کی دا کلاس ختم ہو چی دی دا ڈیر لازمی نے